السلام علیکم شمشاد ٹیلیویژن مینوالو دنړای دلر اوګر خاغلو پختنو زو نزار یوسف زے د ایپ ٹی وی دوبای لخوا او پروگرام خریج کې قلم او پختون کې تاسو ته هر کلی و څنګه چې تاسو ته پتره چې په متحده عرب اماراتو کې په لکونو پختانه مشتري د مسافرۍ دا سخت او زار چاو دی ژوند کوي ډیر شاعران ډیر ادیبان ډیر د قلم او د هنر خاوندان پکې هوښتا او زمونږ د شمشاد ټلویزیون همیشه دا کوشش وی چې هغه ټول خلک چې د خپلې ژبې د خپل ادب د خپل کلتور د پرمختګ لپاره دلته هلې ځلې کوي هغه ستاسو په وړاندې راولو زمونږ د نننې مشاعره زمونږ د هغې کوششونو یو کړای ده نن مونږ باچاهان حال کې د خپل سټوډیو کې دې شاعرانو ادیبانو ملګرو ته د راتلو بلنه ورکړې وه نن مونږ سره په دې مشاعره کې گڈون کون کی شاعران مرگری دی خاغلے اختیار اللہ ورگزے خاغلے صاحب گل فرحات خاغلے ممتاز ورگزے خاغلے سید کریم خوستے خاغلے پردیسی ملنگ مشاعری عمری شاعر خاغلی اختیار اللہ ورگزے لا خم داغ پدی دو شیرون بانے مائک تدراتو برن ورکوم ستا د خندا او د برېښنا تندر بخدای گو پکم لور پریوتی تا د خندا برېښنا بخدای زګ پکم لور تلوی خو تندر بیا زما د زلو په خبر پریوتو اولاد کابل نام کابل د ګلالای اوربل گټل نو نام کابل د ګلالای اوربل گټل نو چې د پی خبر د ګلالای د سر صادر پریوتو په دې شیرونو باندې اغلی اختیار الله ورغزای له بلن رکم چراشی او مونږ په خپل کلام باندې مزي اغلی اختیار الله ورغزای اصل نمخ کې څو شرو نارز دي کپی خور او ککبل ورانوي کپی خور او ککبل ورانوي د پښتني پیغلی اور بل ورانوي وا او د ارتکا د پرالار جوړوي د ارتقا د پرالار جوړوي تلیک کرخه د ازل ورنوي او تا چې شړی زما د زړه د کورا تا چې شړی زما د زړه د کورا لکه چې څله دا تل ورنوي ډیر خو بیا وایې او تا چې شړی زما د زړه د کورا لکه چې څله دا تل ورنوي او شعر د چې زانشت کوي لکه د نمر اختیار او واه واه زانشت کوي لکه د نمر اختیار او کور د پرخي او د ګل ورنوي ډیر خو او غزل ارزا ز کا کمر استم جانانا کا هلال استم ز کا کمر استم جانانا کا هلال استم ستا نره دنګ سپینا غاړه ستا جمال استم ډیر خو او کده دنیا د خیستونو تذکری کومه ډیر خو کده دنیا د خیستونو تذکری کومه ستا غنده منډه سپینا زنا او تور خال استم ډیر خو او شعر د چې درکیب د خلی خبره حمایت کومه چې درکیب د خلی خبره حمایت کومه دا داسه دا لکه شیطان او یا د جال استم او شعر دا ته لکټال چې تور زلف پسپین مخ زنګوي تل کټال چې تور زلف پسپین مخ زنګوي زخ به خود د منظر استایما دا ټال استایما ډیر خو او شاید چې دا زما د فن د ارتقا سبب شي شاید چې دا زما د فن د ارتقا سبب شي تا په غزل کې په دې فکر په دې خیال استایما ډیر خو او زما پزړه کې د فنکار او د فن یو مقام دی زما پزړه کې د فنکار او د فن یو مقام دی خبر ایو دا کمنګه او ککلال استایما ډیر خو او زما وفا د ګل خلا پر محدود نه ده زما وفا د ګل خلا پر محدود نه ده ز ګلورین جانان اختیارا پورا کال استایما ډیر خو واو واو